همدردي استاد د لاس رواني قاري صاحب په تلاوت باندې هم اعتراضات چالو دي د په لهجه باندې د حفظ نه کړي او یو صورت یاد کړي بهرحال دا اوس تاسو ښکارې د نو غټ سړی جوړ شوی دی خو ما ته پته نه و چې دا رحاب. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. سر بندنی والے ما او ولاړم په بندنی علاقہ کې او رحاب قاری صاحب را سره تاسو ټول ډېر خپې جنې په سوشل میډیا باندې دا وی کوم आवाज چې تلاوت چې په ټول دنیا کې خلکو ډېر خوښ کړي دي. خو نن یو بل شخصیت را سوال کوم چې د رحاب قاری صاحب دا وی مشر دی دا وی قاری دی او وی په مدرسه کې چې کوم دی رحاب چې کوم سبق ویل دا وی قاری چې کوم دی دا وی کوم مشر چې دا وی څه تاسو ملا وخمه مولانا حمید الحق صاحب سره هنوبله رحاب ډیر عزت مننه د ټایم راکولو. اسو وای قاری صاحب تاسو خپل کې راغله ډیره خوشاله موقع ده. زه د مینوال ته دا خبره کوم چې تاسو چې کم دی لکه زیاتره کسان تنقیدونه هم کول چې دا خبره ده خو زه چې کم دی زما د استاد محترم نه د زما ته پوس کولای شي راغلی اوس به تاسو زما باره کې ډېرې خبرې مو کوي او زه خپل استاد محترم ډېر شکرګزار یم چې نن زه په دې کوم ځای کې ولاړ یم په کومه درجه کې روان یم همدردي استاد د لاس روان یم دا زما مولانا صاحب دی او زه ډېر قدر کوم او زه ډېر عزت کوم ماشاءالله الله دې ولا نورم لویه مرتبه ورکړي چې نور کسان چې کوم دي هم سبقونه وښیي هم دغه شان دي اوچت شي خدای دې تل کامیاب لري زموږ دپاره. مهرباني. قاری صاحب نومړی خو مندني ته پر اتاک ډېره مننه کوم ډېره شکریا. سو وایي کوم رحاب قاری صاحب باره کې نومړی خپل انټروډکشن چې کوم دی خپل زموږ ملګري هغوی سره وکړي. لومبي خو زه د اسرار آزاد صاحب ډېره شکریا ادا کوم چې ما له د خبرو کولو مقرره کړه. موږ په دې وجه باندې د کیمرې ته را مخامخ شو چونکې موږ خو داسې دې شیزونو عادت هم ډېر نه یو او نه چېرته کیمرې ته مخامخ شوي یو خو بهرحال څه وجوهاتو په بنا باندې موږ د کیمرې ته را مخامخ شو. رحاب قاری صاحب الحمدلله دا زموږ شاګرد دی ما سره حفظ کړی دی. نو قاری صاحب ماشاءالله تلاوت یې کړی دی او ډېر زیات مشهور شوی دی او په کرونو خلکو چې کوم دی هغه کتلی دی. نو چې کله یو انسان مشهور شي الله پاک ولې عزت ورکړي په هغه باندې چې کوم دی د هغه حاسدین هم بیا ډېر زیات را پیدا شي په هغه باندې خلک بیا اعتراضات هم ډېر زیات کوي. نو قاری صاحب په تلاوت باندې هم اعتراضات چالو دي د په لهجې باندې خو دې سره یو بل اعتراض دا کېږي چې یاره د قاری صاحب استادان نشته او قاری صاحب یو صورت نیم یاد کړی دی او بهرحال په سوشل میډیا باندې ورکړی دی. نو بهرحال یو صورت خو موږ چونکې په دې باندې چپو استادانو بس موږ ته دا دغه کو یاره بس دې باندې سکوت اختیارول پکار دی. خو بهرحال داسې ویډیوګانې مو کتې بل ورځ مې یو مولانا صاحب وکتو او خو یو داسې دارالافتا کې ناستې غټه مکتبه کې ناستې هغه یاره مې معلومات هم کړي دي او ویده حفظ نه دی کړی او یو صورت یې یاد کړی دی. نو بهرحال په دې وجه باندې موږ رالو چې الحمدلله رحاب د په یو مستند مدرسه کې سبق ویلی دی جامع عبدالله ابن مسعود دا د محترم مولانا محمد صاحب مدرسه را جمال آباد کې دوه مدرسې دي یو جامع عبدالله ابن مسعود دا بل جامع فاطمه الزهرا للبنات چې محترم مولانا محمد صاحب دی دا ټوله علاقه والے پیژني او دې وخت کې اوس په حرم شریف کې دي. نو دوی هغلته موږ سره پاتې شوي دي. زما خپل نوم حمید الله دی او ضلع چارسدې سره تعلق ساتم او ما خپل حفظ چې کوم دی قاری خسترمان صاحب سره کړی دی چې هغه مسؤل دی وخت کې د ټولې ضلع چارسدې د وفاق المدارس العربیه هغوی سره مې حفظ کړی دی او قاری نصرت شاه صاحب کوم چې نسبت دی مشهور قاری صاحب دی راټول خلک ټول قرا ټول علما پیژني هغوی سره ما دور کړی دی. د هغې نه پس بیا د درس نظامي ابتدا ما د عمرزو مدرسې نه کړې وه او بیا لاړم حقاني ته 2016 کې د هغې ځای نه زما فراغت وشو. د هغې نه پس د مولانا محمد صاحب دامت برکاتهم العالیه چې زموږ استاد محترم دی د هغوی په حکم سره بیا زه جمال آباد ته رالم او هغلته بیا ما درس چالو کو 2016 17 18 کې د رحاب قاری صاحب دی موږ سره یو. بهرحال دا اوس تاسو ته ښکارې د نو غټ سړی اوس جوړ شوی دی خو دی وخت ډېر زیات ماشوم او کله چې د قاری صاحب تلاوت په سوشل میډیا باندې کسانو ما ته راولېږه نو لکه ما دا ډېر زیات مشهور شوی دا مشهور قاری صاحب دی خلک ډېر زیات خوښوي خو ما ته دا پته نه و چې دا رحاب دی ځکه دې زما په ذهن کې چې کوم دی همغه ماشوم دا ماشوموالي خاکه مې اوس هم لا وړوکې دومره زمانه نه تېره شوې خو بهرحال بیا راته بعضې ملګرو وي چې دا ستا شاګرد دی رحاب بیا مې چې معلومات وکړو نو ډېر زیات خوشحاله شوم په دې باندې که نه
چې دا رحاب قاری صاحب دی بس الله پاک ته نور عزت ورکړي موږ په دې باندې ډېر زیات خوشاله یو. بل سوال قاری صاحب اخر کې یو سوال ولو دا د هیڅ سند خبر پکې نه کوي. قاری صاحب دا راته وایي چې رحاب چې کوم دی څنګه سټوډنټ مطلب تاسو ته چې کوم دی هیپس کو ناظریه کوله نو هغه ټایم کې دوی څنګه مطلب سټوډنټ څنګه تا فرمان بردار او نور سبق کې څنګه یاره رحاب خو اوس خو به رحاب قاری صاحب او مشوانی صاحب وایي بهرحال هغه ته رحاب دی که نه. نو رحاب خو داسې چې دا تکړه طالب دا د هر استاد خوښي نو یو خو ماشاءالله د ټولو استادانو ډېر زیات خوښ او د کې الله پاک یو خپل صلاحیت د وخت نه خو د چې لا کوم وخت لا ناظره کوله او کوم وخت حفظ کو نو دا وخت نه ماشاءالله د مختلف قراو چې کوم دی تلاوتونه د هغوی په طرز باندې کول او زه کو تر دې پورې موږ سره خوا کې جومات و که نه د مدرسې سره خوا کې یو بل جومات دی د هغې کې یو مؤذن نو د هغه طرز به هم چې کوم دی هغه به ساده به د اذان کو نو کله نه کله به موږ به ورته لکه راشه نو هغه طرز به یې موږ ته وکړو نو الله پاک د کې د وخت نه دا یو صلاحیت ایښو او بعضې خلک چې کوم دی د قاري صاحب په تلاوت باندې په دې باندې اعتراضات کوي که نه نو زه تاسو ته د قاري صاحب باره کې ووایم چې قاري صاحب الحمدلله ښه کلک حافظ دی او د په سند کې په وفاق کې د په 100 کې 100 نمبر یې هغه اخیستی او دا د دې خلکو دا خیال جوړ قاري صاحب بس یو صورت نیم یاد کړي بالکل 100 نمبر یې په دې کې مغشتي بل د KPK په سطح باندې مقابله او د وفاق دا جوړه کړې وه ابو هريره کې د عبدالقیوم حقانی صاحب په مدرسه کې نو موږ رحاب قاري صاحب بوتلو هغلته الحمدلله کوم قاریانو چې دنه امتحان واغشت هغوی له خپل اعزازي سندونه دله ورکړو ماشاءالله او ډېر زیات یې خوښ کړو ماشاءالله د هغې نه پس چې کوم دی بیا په ډکي کې مقابله شوې د ضلع چارسوي په سطح باندې دې ته هم ډېر لوی قرا راغلي او قاري صاحب چې کوم دی هغې کې هم لومبي پوزیشن اخیستی داسې مختلف سکولونه دلته دي چې یاره ما ته چېرته یاد نه شي قاري صاحب ما بوتلي یاره د لومبي پوزیشن هغه نه یې اخیستی پاتې شو یاره اوس د قاري صاحب چې د کوم تلاوت کړی دی کوم تلاوت قاري صاحب کړی دی نو موږ دا نه وایو چې یاره دا تلاوت چې کوم دی 100% چې کوم دی هغه ټیک دی او بلکل د تجوید موافق نه په دغه تلاوت کې واقعي څه نه څه غلطۍ د دې شته خو زه کسانو ته وایم که نه چې تاسو قاري صاحب له یو حوصله افزایي وکړئ ډاډ وله ورکړئ دا نه چې یاره قاري صاحب تلاوت وکړو او بعضې میکونو والا چې کوم دی هغوی کینی او خپل فالوور زیاتوي یا لایک زیاتوي ویوز چې کوم دی هغه زیاتوي او په قاري صاحب باندې اعتراضات چالو کړي او بعضې مولیانو هم چې کوم دی زموږ دا ګیله ده هغوی خو پوهې زه هغې خلکو نه دا سوال کوم مثال کې طور دا ستا زوی و یا ستا شاګرد و هغه داسې تلاوت کړو مشهور شو نو هغه باندې ورته داسې اعتراضات کول چې مثال کې طور پر یو کس تا نه تپوس وکړي او ته وایې استغفر الله او دا اورېدل چې کوم دی دا ګناه ده او دا ویل هم ګناه او انسان چې کوم دی د اسلام د کفر ته ورسېږي چې بس هلکه ته خو کافر شو دې سره خو یو طالب هغوی ته ښه پته لګي دا خو ښه پوهې خلک دي چې طالب ته دې داسې وي خو بس بیا زړه بېلي هغوی چې بس بیا خو قصه ختمه شوه دې سره زه کافر کېږم تلاوت نه خلک وایي یاره ماشاءالله بالکل هغه له چې کوم دی ډاډ ورکړي هغه سره به چې کوم دی سره هغه نوره حوصله زیاته شي کوم مثال کې طور پر څه کمې کوتاهي یا به ځان نه چې کوم دی هغه وباسي نو زما د خلکو ته چې کوم دی یو ریکویسټ دی یو اپیل دی چېرې تاسو قاري صاحب باندې اعتراضات مه کوئ الحمدلله د خپل استادان هم شته مولانا محمد سعد صاحب د علاقې یو مشهور عالم دی او اوس دې وخت کې په حرم شریف کې دی عددوي چې کوم دی محتمم پاتې شوی دی ماشاءالله هغوی دوی سره ډېره زیاته خواري کړې وه د دې چې کوم ابتدایي استاد قاري محمد طفیل صاحب د سره تقریبا چې قاعده او ناظره یې سره کړي وو الطاف مولي صاحب دی بل زموږ یو استاد دی مولانا محمد زکریا صاحب دې وخت کې په حرم شریف کې دی ما ته یاد شي چې هغوی به دوی راغوښتل او د دوی نه به امتحانات اخیستل او ډېره زیاته خواري یې ورسره کړې مفتي کامران حمید صاحب مولانا عثمان صاحب او عمران مدني صاحب د دې علاقې مشهور قاري دي نو د پسې چې کوم دی شاته یو خواري شوې ده استادانو یو خواري دلته په دغه کې کړې ده دا نه چې تاسو سره پاسې او دله چې کوم دی زړه مات کړي په ده باندې تنقیدونه او اعتراضات چالو کړي بالکل ستاسو اعتراض په صحیح طریقې سره استادانو سره رابطه وکړي او موږ کوشش کوو چې د کومې غلطیانې انشاءالله هغه موږ وباسو او بل خبر دی خو لا طالب دی لا اوس یې زده کوي اوس مثال کې یو طالب تاسو ودروئ او هغه تلاوت کې او ولکه ته دا څنګه تلاوت وکړو دا خو تا د غانې په طرز باندې وکړو دا خو لرې که بس نو وایي چېرې بس بیا مدرسه کې ستا پاره پاتې کېږي نو هغې خلکو ته موږ درې بعضې مولیانو ته وایو چې خدای ته بر تاسو د میکونو والې درشي نو ګوره هغوی چې کوم دی خپل لایک زیاتوي خپل فالورز چې کوم دی زیاتوي
او تاسو نه خبر وباسي په قاری صاحب باندې اعتراض تاسو خيار کسان دي کې بعض کسان په خنیت باندې کوي لکه زموږ حمایت قاری صاحب زما استاد پاتې شوی دارالعلوم حقانی نو ماشاءالله دا خو یو تقوادار سړی دا په خنیت باندې کړی کنه او د دین علاوه چې کم دي بعض کوتاو بوتاو کسان را پاس دیم چې خپل بوله منظم نه ورزي او راځي په قاری صاحب باندې چې کم دی اعتراض کوي ان شاء الله چې دې شیز نه موږ تاسو ځان بچو ملګرو د رحاب قاری صاحب چې کوم استاد داوی تفصیلی خبره تاسو واورئ داوی کوم د سټوډنټ کیریئر چې کوم مطلب طالب علم چې کوم وخت هغه څه طریقې سره تیر کړ ټول قاری صاحب په تفصیل سره خبره وکړه او کوم چې تنقیدونه هغه جوابونه قاری صاحب ورکړي چې هغه استاد نو هغه په سي طریقې سره جوابونه ورکړل رحاب قاری صاحب نو هیله میسجلو سم میسج ورکوي څومره هم خلک تاسو आवाज اوري او بار ملکی دي یا مسافر دي د خلکو کوم مینه چې د پښتنو مینه نو څه پیغام هغوی ته ورکوي هغوی ته خو زه دا پیغام ورکوم چې اول زه د هغوی ډېر شکرګزار یم او الله دې راته تل ژوندي ساتي ځکه چې هغوی ماله په دې 2 ورځو کې دا کومه مینه راکړه او زه کوم حد ته ورسولم دا ټول چې کوم دی د هغوی سپورټ و ماشاءالله هغوی چې کوم دی زما تلاوت هم ډېر خوښ کړی دی او انشاءالله زه به نور مزید هم چې کوم دی دوی ته به زه ویډیوګانې رسوم انشاءالله د خیر سره ډېره مهرباني ملګرو د قاری صاحب چې کوم دا ویډیوګانې تاسو دا کتلی شي او دا خپل نعتونه هم وایي تلاوت هم کوي د هغوی کومې چینلې چې ټولې چې کوم دی مخکې بوځي او قاری صاحب وایي زه به انشاءالله دې نه ښه محنت کوم او زمونږ کوم ملګري چې دي یا کوم مسلمانان دي یا پښتانه دي هغوی ته به دا رنګ تلاوت او کوم نعتونه دا به پیش کوم ډېره مهرباني